نن موږ زده کوو چې موږ یو اس بي څرنګه بوټیبل کو. نو د دې لپاره د ټولو نه مخکې د سرچ بټن ته به راشئ او دلته کې به ولیکئ رن. دې نه پس دا رن زموږ سره دلته راغلی، دا زموږ سره ډیسکټاپ اپلیکیشن دی، په دې باندې به کلیک واهلئ او د دې نه پس دا وینډو به کولاو شي، په دې کې به ولیکئ CMD. دې نه پس دا کمانډ والا وینډوز به کولاو شي، په دې کې به ولیکئ ډیسک پارټ او دې نه پس په یس باندې به کلیک وکئ. دې نه پس دلته کې به ولیکئ لیسټ ډیسک او دا ډیسک نمبر 1 چې کوم دی دا به سلیکټ کړئ. سلیکټ ډیسک 1 ورپسې کلین او دې نه پس به پکې یو پارټیشن جوړ کړئ، کریټ پارټیشن پرایمری او دې نه پس به دا فارمیټ دی، فارمیټ FS equals NTFS quick او فارمیټ کېدو نه پس به دا زمون سره بوټیبل شي. لږ سافټویر نه پس څو پورې چې دا 100% کمپلیټ شي. دس پارت کمپلیټلی سکسسفولي فارمیټډ د والیوم فارمیټ شول او USB چې کوم دا زمون سره بوټیبل شو. دې نه پس به ورته ولیکئ اکټیو او اساین. دا زمون سره بوټینګ کم پروسس چې هغه زمون سره کمپلیټ شو. دې نه پس دا تاسو ایگزیکټ کولای شئ او دا هم ایگزیکټ کړئ او دې نه پس چې تاسو سره کوم دي کې د وینډوز چې کوم بیک اپ فایل دی هغه به دې ته کاپی کړئ. دې نه پس دا چې کله 100% کمپلیټ شي او د USB ته مکمل کافي شي نو دې نه پس تاسو خپل سیسټمز ته د دې USB په تھرو باندې وینډوز چې کوم دی هغه تاسو اپډیټ کولی شئ.